هو غفانه ودرګه غفانه هو غفانه ودرګه غفانه لا سره کوم ټول بکرا ولا د مون کوټه راغل زلمی منور را پورته کوم او راي واستم راسن د ملي اردو بيست د ملي اردو بيست ملي اردو له بيست د نن د هغه ما بس د دې ما هغه ته بيست د و بيست امریکانو بيست نه لست زه ته تک ته نه په مغه د بيست په مابین کې د تختو و تاخونه جوړ کړو د تخت نه دي د درازو د تختو یا دی هغه دا امریکانو مسره و دوی به مشترک و وایته له هغه سره دا راپور دی راکړل سره د ته تا سلاوی دی د سره تا سره هغه دی دغه شوی به سم دی لاسه دغه نه لاس بجې څه شوی د تیراغ له کیبلو سره له هغه سره بس چا په خلو چا په کیبلو په موږ سات باندې په خپل پردو باندې په دی باندې متړل ما کالی را باندې وسته یو پرتګي په ځان کې را پریښود چې وبره باندې اچولې دلته په دغه شپه باندې دا قسم تکرمه چې هم په پښو هم په لاسو دا کمیشر باندې ستلی و یتې کیبلو ته اچوله هو صاحب څنګه نو په دې دا سترګو به م لیدلی شي دغه مړه کړه مړ کړه صاحب محمد یې د مازدیګر له مخې راوسته تر ماښامه پورې پرېنښود تر ماښامه یې دی فیصله کړې هغه یې ونه ساته ډېر دا نور خو درې شپې څلور شپې به وي راسره هغه چې دا سمې راغی و سمدلاس یې وایست په وهلې م داسې به یوه پښه به دې خواته ترې وړولې وه به دې خواته چې به دې کو دوی به له دې خوا په هغه وهنه په کیبلو په لغتو د قندرې او د امریکایانو به په دغه سرو باندې بیا وهنه او ګیرې وې سره شنې شنې هغه یې وې سرې سرې غټې غټې لویې ګیرې وې یولسنیمې بجې د شپې وې او بیا تیارې پورې په موټر کې ورغلم تیارې نه یم باد چې موټر نه کته کړم د تیارې سرخونه باد لګېده په ما دا یخ یخ لګېده داسې ښه اوچته پرې پوه شوم چې دا د یخ ده په غوږو مې څه نه اورېده بس دوی په څلور نفره داسې چاردس ته نیولی وم او داسې تیارې ته ورغه کړم وبګرام ته ما ته الله به م داسې په دغه دنیا باندې روزي پاتې وه نو چې خدای یو سړی نه یوه ځلی کې لس کړه ته دوی دغه کولو اقدام کوه زه خو د دوی په نظر مړ وم